الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمن چنن کم کلاسز دے آغا پو ایکسس کرے، یعنی پا ایکسس کے منگا پا دے جگنی کی چکم اولینی کلاس کے ڈسکس کلے منگا ڈسکس کلے چرا زمن سر پک ایکسس بار کم دی پائل مینیو، زمن سر کم دا پائل مینیو، ان علاوہ زمن سر ریبن ٹیب کم یو دی پا دی بانا منگ خبر اتری کلے وی. نن با منگا رازو چرا پا دی جگنی کی زمن سر دا کم آل ٹیب دے نیویگیشن ٹیب دے، نو دا به زمونږ سره په دې باندې کوچر تاسو کلیک وکړئ، دې ځای نه زمونږ سره نیویگیشن پین، سوري نیویگیشن پین په دې باندې کو کلیک وکړئ، زمونږ سره هایډ کیږي او قسم لا دننه جی کو دې باندې تاسو کلیک وکړئ بیرته شی کیږي اوپن کیږي. دا نه علاوه په دې ځای کې دلته زمونږ سره دا آل ٹیب دے، په دې آل ٹیب کې زمونږ سره مختلف قسم کې ابجیکټس را سدي، یعنی په دې ابجیکټس کې تاسو چې په کم یو باندې کلیک وکړئ نو هغه ټایپ ابجیکټ به بیا دې ځای کې تاسو سره شی کیږي او قسم لا شروع کیږي، لکه اوس کسٹم گروپ 1 زمونږ سره دلته چې شی شو شو شو. خو لہٰذا منگا پدی کی دا سرا کار نہ دے کلے نو شکار نہ دے کلے امنگ سرا دلتا دا لسٹ پر شکل کی چکچر تا منگا انشاءاللہ شاہ تر روان منگا پا ڈیٹیل بانے پدی بانے کار کو، لیکن منگ دا بالکل پریش انسٹال کو پدی کی ما سرا کار نہ دے کلے دلتا زما سرا غا ریکارڈ ام موجود نہ دے، و چرتا زما سرا ریکارڈ موجود ہے نو پدی کی چیزی بے پا کم یو باندہ کلکو کم لکا ابجیکٹ ٹائپ یو چیز کم ٹائپ دے آغا ٹائپ لکه په سیریل کې به زمونږ سره راځي، بیا ټیبل ان ریلیټډ ویو چې څنګه په دغه ټایپ به راځي، کریئیټډ ډیټ لکه نن یو کم یو کریئیټ شوی هغه به مخکې، بیا بل بیا بل بیا بل، موډیفایډ ډیټ چې په کوم ډیټ باندې تا کم چیز ایډ کلی جوړ کړی دی په هغه باندې راخ کیږي، یعنی فلټر بای ګروپ او بیا کسٹمای ګروپ، یعنی زمونږ سره دا مختلف قسم کې ابجیکټ دی نو چې کم باندې موږ بیا کلک کوو نو هغه به زمونږ سره یو قسم را دلته چې شی کیږي شو کیږي. نو دا زمونږ سره چې شی شو د نیویګیشن پین هغه دغه شو. د دغه نه علاوه په دې ځایګنی کې کو تاسو خیالو کې زمونږ سره چې دا کم ټیب موجود دی د ریبن دا ټیب، په دې کې تاسو یو چې یاره زه د دې نه یا دا هوم هایډ کول غواړم، یا دی کریئیټ هایډ کول غواړم، ایکسټرنل ډیټا ته هایډ کول غواړم، ډیټا بیس ته هایډ کول غواړم، ایډ انس ته هایډ کول غواړم. لکه ایډ انس زموږ سره څه شی دی کې لوخو چې سینڈ ټو بلوټوث، یعنی دا زموږ سره څه شی دی کو دا چې تاسو هایډ کول غواړئ، دې زموږ سره دوه طریقې دي، په دوه طریقو باندې منګه دا ریبن چې دی نو دا موږ څه شی کولای شو دا موږ هایډ کولای شو. اولنۍ طریقې زموږ سره دا ده چې تاسو په فایل باندې کلیک وکړئ، په فایل کې به بیا دلته راشي آپشن، لکه تاسو ته ما په اولنۍ کلاس کې ویل چې زموږ سره څه شی دی دا د کسٹمایز لپاره څه شی کیږي موږ استعمالو، په دې آپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله تاسو په آپشن باندې کلیک وکړئ لکه دلته جرنل دی، کرنټ ډیټا بیس، ډیټ شیټ دی، مختلف قسم کې آپشن زموږ لدلته څه شی کې لري کړی دي، نو تاسو به کلیک وکړئ په کسٹمایز ریبن باندې. چې کله تاسو په کسٹمایز ریبن باندې کلیک وکړو نو په دې ځای کې خیال وکړئ چې تاسو تکم د غخار لکه هوم کریئیټ، ایکسټرنل ډیټا، ډیټا بیس ټول او ایډ انز، لکه اوس مثلا زما چې رز ما سره دا د کریئیټ چې کم آپشنز دی دا د زما سره چې شي شي دا د زما سره هاي شي، نو دلته راشي جس په دې باندې چې شو کې کلیک وکړئ، نو ګوره دا د چیک نشان ته مال لري، چې کله ما د چیک نشان لري کوز به دلته راشم او دا به چې کم او کم، نو چې کله ما او کې کو نو ګوره په دې ځای کې تاسو خیال کوئ د کریئیټ چې کم آپشن نو هغه زما سره چې شي شو هاي شو، بیرته را وصل غواړي فایل، په فایل کې لاړ شي آپشن ته، په آپشن کې به بیرته تاسو راشي او په دې باندې به جسټ چشې ولګوي دا چیک نشان به بیرته ولګوي او دا به څه شي کوي اوکے کوي، نو ګور هغه د کریئیټ چیک کم آپشن نو هغه زموږ سره داري بیرته چې شي شو دلته بیرته راسه یو قسم لا شو شو. یو طریقې زموږ سره دا شو، دویمه طریقې زموږ سره دا ده چې کم په دې کویک ایکسس ټول کې زموږ سره ټول بار کې زموږ سره کم بٹن د پدی باندې بتا شو کې کلیک وکي، چې کلم په کلیک وکوند د دې یخته بتا سو راشي مور کمانډ، ته په مور کمانډ باندې په کلیک وکي، چې په مور کمانډ باندې کله تاسو کلیک وکو نو په دې ځګنی کې لیکلې دي چې کسٹم ریبن په دې باندې په کلیک وکي، لکه مثلا زوم چې دا ډیټا بیس والا چې کم دی دا ډیټا بیس ټول والا دا زه هایډ کول غواړم، په دې باندې کلیک وکړه دا چیک نشان تی دري کا دلته چې شي کا اوکے کړو، چې کله تا اوکے کو ګور هغه زمنګ سره چې شو هایډ شو، بیرته لاړ شپ دې باندې کلیک وکړه مور کمانډ تر راشه، مور کمانډ نو سره شپ کسٹمایز ریبن باندې کلیک وکړه او دغه نو سره بیا راشه ډیټا بیس ټول دې باندې بیرته دا چیک نشان ولګاو دا چې شي کا اوکے کا، نو دا بس تاسو سره بیرته چې شي شو شي. لکه بیسیکلی زمنګ مقصد دا دی چې تاسو د چیزونه او پیژنئ چې راکو یو چیز تاسو نه چرته هایډ شي هغه تاسو څنګه شو کوي، یا تاسو چې را زبرسوس بار بار هغه فایل ته به زما د دې ځای نه به یو چیز یا ایډ کوم، یا به د دې ځای نه ایډ کوم، نو په دې ځای کې تاسو دا کویک ایکسس ټول بار چې دی نو دا تاسو هم یوز کولای شئ، لکه اوس مثلا زه وایم چې
نیو ټیب زما په کار دی، نو دا نیو ټیب آپشن والا تاسو کلک کړئ، دا ری دلته رالی نو چې څنګه تاسو په دې باندې کلک وکړئ نو ستاسو سره به یو نیو دغه کولاو شي. لکه اوس مثلا دلته وګوره بلینک پیج کو تاسو اوپن کول غواړئ، لکه اوس مثلا زوم شي را بلینک ډیټا بیس ماته راشي، په دې باندې تاسو کلک وکړئ ډبل کلیک، نو ستاسو سره به څه شي دا بلینک ډیټا بیس تاسو سره دلته څه شي شو دا سره کولاو شو. یعنی د دې په ذریعہ باندې تاسو دا کولاو کویک ایکسس هغه ته کولای شئ. دغه نه علاوه ته وی چې راځي یو چیز اوپن کول غواړم، نو ګوره دلته سره له د اوفن په دې باندې ډبل کلیک وکړه، نو ګوره تاسو یو چیز اوپن کولای ام شي. نو دغه نه علاوه ته وی چې راځي ریفرش آل، یو چیز ریفرش کول غواړي دی ویل شي ریفرش آل، په دې باندې کلیک وکړه نو دا ستاسو سره په شي شي هغه ریفرش آل د بټن چې دا نه هغه هم ستاسو سره دلته کریئیټ کیږي. نو بیسیکلی دا موږ د دې لپاره استعمالو چې را کویک ایکسس دی ته موږ چې شي کو وکړو. نو ان شاء الله په نیکست کلاس کې به زموږ کوشش شي چې موږ با فائدہ د کار آغاز وکړو، خو زما کوشش دا دی چې تاسو څه نا څه د دې په باره کې تاسو ته معلومات حاصل شي، چې یاره موږ به د څیزونه تاسو وپېژنئ او د هر یو څیز فنکشن تاسو وپېژنئ چې یاره کوم ځای کې به کم کم کار کیږي. نو زما کوشش دا دی چې زه لاول تاسو به دغه باندې پوه کړم او د دغه نه وروسته بیا موږ پریکټیکلي ورک چې دی هغه موږ څه شی کو سټارټ کړو. د نننۍ ورځې لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.